دا خو بدو د دې د دین مو چې تماس کې چلن نکړل او موږ د یو بل نه جدا نشو کړم نو عمر ها موږ د یو بل نه جدا نشو کړم نو عمر بیا موږ هم ګرانه د حالات جب بدل نکړل ډیر ډیر چا یو سکو بابا اوس بس موږ حالات یو چا دې را روان دي بس موږ یو څه توقع درو حالات بل څه